دوهم نمبر دعا هغه دعا د آدم او د حوا علیهما السلام ده. آدم او حوا دوی دواړه په جنت کې تاسو ته بهتره معلومه ده کله چې دوی هلته ګناه ترنه کیږي اشتباه ترنه کیږي د الله جل جلاله د امر خلاف حرکت له دوی نه کیږي ځکه الله جل جلاله دوی ته هر څه په جنت کې مهیا کړي وو. فقط یو پابندي ورباندې لګولې وه چې تاسو به دغه ونې ته لاس نه وروړئ، لیکن کله چې دوی لاس وروړ هغې ونې ته الله جل جلاله نه دوی نه نافرمانی وشوه. نو چې کله دوی دنیا ته راغلل د دې نافرمانی د ختمولو لپاره د توبې لپاره د دې لپاره چې الله جل جلاله ته بیا خپل ځانونه نږدې کړي دوی یو بهترینه دعا کړې ده چې هغه الله جل جلاله موږ تاسو ته په قرآن کې هم بیان کړې ده. هغه دعا دا ده: ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وإي ربا منغا گناه کرد، مفهوم ده دي دعا دادا، إي ربا منغا گناه کرد پخبل زان من منغا ظلم کرد، چه چير تا تب منغ تا بخنو نكي كچير تا تب منغ من رحمو نكي نو خام خام منغ با دير زياد تاوانو کن. گوري خپل ځان عاجزی اغا الله جل جلاله تا سرگندوی. فمنغو تاسو کی سوک داسی نشتا چه اغا دعا نهی کرد. هر یو په موږ تاسو کې ګناهګار ده، زه هم ګناهګار یم. بغیر د نبی علیه الصلاة والسلام نه، له انبیاو نه وروسته هر انسان نه ګناهونه کمی او بیشي کیږي، لیکن دا انسان د الله جل جلاله د رحمت نه مایوسه نه ده. آدم علیه السلام هم مایوسه نه ده او حوا علیه السلام هغه هم مایوسه نه ده. دوی دواړه په ګډه باندې الله جل جلاله ته عاجزي کوي او ورته وایي چې ای ربه، له موږ نه ګناه شوې ده، موږ په دې باندې اعتراف کوو. ای الله، موږ پښیمانه یو که ته موږ ته بخښنه ونه کړې، که ته په موږ باندې رحم ونه کړې، نو موږ نه به آخر څه جوړ شي؟ موږ خو به هېڅ هم ونه شو کولی، زموږ خو به دنیا او آخرت دواړه برباد شي. همدا ده چې الله جل جلاله د دوی دا توبه قبلوي او په هغوی باندې رحم کوي او هغوی ته بخښنه کوي. دا بهترینه دعا ده، یاده یې کوي او په خپل ژوند کې یې کوي، د دې دپاره چې هم الله جل جلاله موږ تاسو ته بخښنه وکړي او هم راباندې رحم وکړي. youlearn.com یو پلیټفارم دی چې په هغه کې مختلف زده کړې شته دی. که څوک غواړي چې بزنسمن شي، آنلاین فریلانسنګ طریقه زده کړي، اسلامیات ولري، که قرآن دی، دعوت دی، حدیث دی، همچنان اکاونټنګ ولري، کریټیو ډیزاین ولري، څنګه مختلف ویډیوګانې کورسونه جوړ کړي او همچنان څنګه آنلاین ویډیوګانې جوړ کړي، نو دا ټول طریقې په یولرنا کې شته دی. او فیس یې ډېر زیات کم دی. که ته د افغانستان نه بیرون یې، د کال فقط د میاشتې $1 دی تا ته، او ته یو فیس باندې کولی شې ټولو مقالو ته چې زرهاو نه ډېر زیاتې دي او سلهاو کورسونو ته لاسرسی پیدا کړي د ټول کال دپاره او زده کړه وکړي. زما په نظر بهترین چانس دی چې ته باید د خپل ژوند بدلون دپاره اولین اقدام وکړې چې هغه د یولرنا کې راتګ دی او خپل زده کړه شروع کول دي.